In the name of Almighty Allah. Hello dear students, how are you? Good morning. ګرانو زده کوونکو، ان شاء الله چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ، او په دې هیله مند یم چې تاسو ټول روغ او جوړ یې خپلې نوې درس پیلوو. مخکې له دې چې خپلې نوې درس پیل کړو، ګرانو زده کوونکو، تیره جلسه کې مونږ ګرامر زده کړ چې سبجیکټ پروناون و او بل پوزیسیو ادجکټیو. سبجیکټ پروناون د اسم په ځای مونږ یا د نوم په ځای مونږ استفاده کوو، او بل پوزیسیو ادجکټیو څه د څه لپاره مونږ استفاده کوو؟ د ملکیت یا هم د مالکیت لپاره. نو نن مونږ وو اتیایمه پاڼه پیج نمبر 87 پیلوو، چې په نهم څپرکې لسن 3 یا هم دریم لوست. لوک فایند اینډ سرکل، وګوري پیدا کړئ او کرښه ترې تاوکې. نو ګرانو زده کوونکو، دلته په هر تصویر کې درې نومونه لیکل شوي. کوم یو چې صحیح ده، هماغه تاسو خپل پنسل سره نشانی کړئ. مثلا اولنی چې ګوره خر ده، چې په انګلیش کې مونږ ورته څه وایو؟ زیبرا، وولف، تری. کوم یو صحیح ده؟ اولنی صحیح ده چې دلته هم نشانی شوي. بل تصویر چې انګړ ده، چې مونږ په انګلیش کې ورته څه وایو؟ تری ایکسری یارد. کوم یو صحیح ده ګرانو زده کوونکو؟ آیا مونږ دې ته ایکسری وایو؟ نه. نو تری صحیح ده، دا هم غلط ده. نو کوم یو صحیح ده؟ آخرنی یارد. یارد په انګلیش کې انګړ ته مونږ څه وایو؟ یارد. بل تصویر وولف، لیوه ده، چې مونږ دلته انګلیسي نومونه، دلته درې نومونه لیکل شوي. کوم یو صحیح ده؟ وولف یا یونیفورم. کوم یو صحیح ده ګرانو زده کوونکو؟ اولنی وولف. بل تصویر چې ونه ده، نو ګرانو زده کوونکو، ونه ته مونږ په انګلیش کې څه وایو؟ یارد، تری، زیبرا. کوم یو صحیح ده؟ اولنی، دویم یا دریم؟ دویم صحیح ده، چې مونږ په انګلیش کې ونه ته تری وایو. بل یو ګلدان ده، چې مونږ په انګلیش کې ورته ایکس ری وایو. یونیفورم یا ویس؟ کوم یو صحیح ده؟ اولنی، دویم یا دریم؟ دریم صحیح ده، ویس. بل ایکس ری ده، چې په انګلیش کې مونږ ورته څه وایو؟ وولف، ایکس ری او ویس. کوم یو صحیح ده؟ دویم، ایکس ری صحیح ده. بل ګرانو زده کوونکو، یونیفورم ده، چې مونږ په انګلیش کې ورته څه وایو؟ تری یونیفورم ویس. کوم یو صحیح ده؟ دویم، یونیفورم. یونیفورم ته بیرته په انګلیش کې مونږ ورته یونیفورم وایو. نو ګرانو زده کوونکو، دا خو اوس نشانی شو، تاسو پیدا کړ. لوک اینډ ریډ، وګورئ او ولولئ. لوک ات ابوف پکچر اینډ ریډ د وردز بیلو، پورتنی عکسونو ته وګورئ او لاندې هماغه نوم چې تاسو نشانی کړی کړی ده، هماغه بیرته تاسو تکرار وکړئ. مثلا اولنۍ کې زیبرا، دویم کې یارد، آخرنۍ کې یونیفورم. همداسې د ټولو چې نشانی شوی هماغه تاسو څه وکړئ؟ نشانی شوی نومونه تاسو تکرار وکړئ. نو بل صفې ته راځو، چې لیسن 3 دریم لوست. لیتس پریکټس، راځئ چې تمرین وکړو. کاپی دیس لیټرز ان یور نوټ بک، دا خپل کتابچه کې څه وکړئ؟ کاپی کې یا هم ولیکئ. نو ګرانو زده کوونکو، دلته د تینه شروع تر زایده پورې توري لیکل شوي، چې مونږ یو دوه درې څلور پنځه شپږ اووه توري ده، چې دا خپل کتابچه کې باید تاسو ولیکئ. مخکې له دې چې تاسو دا خپل کتابچه کې ولیکئ، اول تختې په سر لیکو، د دې تلفظ او لیکل زده کوو، بیا تاسو خپل کتابچه کې ولیکئ. نو ګرانو زده کوونکو، په انګلیش کې څو توري مونږ لرو؟ شپږ. ویش چې آخرنی نولس توري مونږ تیر درسونو کې ویلي وو، د آخرنۍ وو توري نن مونږ زده کوو. نو ګرانو زده کوونکو، د تی نه شروع کوو، چې تی په څو خط کې لیکل کېږي. نن بیا هم غټ توري مونږ لیکو، وو غټ توري چې د تی نه شروع تر زایده پورې. نو تی په څو خط کې لیکل کېږي؟ مونږ ویلي وو چې ټول غټ توري په درې پاسنۍ خطونو کې لیکل کېږي. اوس د تی نه شروع کوو، چې په درې خط کې لیکو. نو دا څه ده؟ یو الف غوندې داسې، دا څه شو؟ تی. تی، تی نه بعد څه راځي ګرانو زده کوونکو؟ تی نه بعد راځي یو. څو خط کې؟ درې خط کې. دا څه ده؟ یو. یو نه بعد څه راځي؟ وی. دا څه ده؟ وی. په څو خط کې؟ په درې خط کې. وی نه بعد W. دوه دانې وی چې ولیکو څه کېږي؟ W. W نه بعد X.
لکه ضرب غوندې یا هم چلیپا غوندې. په درې خط کې دا څه شو؟ اکس. اکس نه بعد څه راځي؟ وای. وای دا څه ده؟ وای. آخرنۍ توری زاید په څو خط کې؟ په درې خط کې. نو ګرانو زده کوونکو، مونږ د تی نه شروع تر زایده پورې ولیکل چې تی یو وی ډبلیو اکس وای زاید. دا و توری ټول په څو خط کې لیکل شوې ده؟ په درې پاسنۍ خطونو کې. نو ګرانو زده کوونکو، تاسو کورنۍ دنده څه ده؟ چې دا خپل کتابچه کې پنځه ځلې ولیکې. څه رقم لیکې؟ اول تی په یوه کرخه کې تر اخره پورې تی لیکې، په بله کرخه کې یو، په بله کې وی، تر زایده پورې. دا و خط چې خلاص شو، بیا بل خط کې د تی نه شروع تر زایده پورې لکه دا غوندې لیکې. دا څو ځلې؟ دا پنځه ځلې خپل کتابچه کې ولیکې، تر هم ولیکې ها او هم ولولې، تر څو چې په سمه توګه زده شي. ګرانو زده کوونکو، کله چې دا ولیکل د دې عکس واخلې او لاندنی میل کې مونږ ته راولېږې. ګرانو زده کوونکو، زموږ درس هم دلته پای ته رسیږي، په دې هیله چې نوی درس مو زده شوی وي. مونږ و توري د شپږویشت توري نه چې په انګلیش کې ده و آخرنۍ توري نن مونږ زده که چې خلاصه شو. هیله منده یم چې نوی درس مو زده شوی وي. ګرانو زده کوونکو، که تاسو تیر درسونو کې ستونزې لرئ، تاسو کولی شئ په کومنټ کې مونږ سره شریک کړئ. که غواړئ د کتاب پی ډی ایف یا هم صاف ترلاسه کړئ، تاسو کولی شئ په ډسکرپشن کې لینک موجود ده، د هماغه ځای نه ډاونلوډ کړئ. د بل چینل لایک او سبسکرایب کړئ، د دې لپاره چې ټول ویډیوګانې په منظمه توګه ترلاسه کړئ. تر بل موضوع چې بیا هم تاسو سره یو ځای کیږم، تاسو لوی او بخون کې خدای ته سپارم. ښه وخت ولرئ.